на большинстве народных рынке дорожные лава пакистанские пусть-паки, приматрискани, аван-мистер-паки, пусть-умам или аван-паки, камил-тан-паки, аван-дадименты, румайслам, заим-ширану, гру-пу-пру. Гаджи матрискани, субай амир, профессор Ибрахим Падим, Мукадах, Парухталяк, Ихал, Сударан, Пу-пру. Много да медиа, ауда ISI ауда пусть, харчана гадар хастов, صبر نو سامو برداشت دې کار واخلي هغې د انتظار وکړي او موقعدې ورکړي چې د انصاف ادارې په ازادۍ سره تحقیق وکړي دا وامي چې پاکې نیتیار اصول پوه چې فیبل پاصحافي حامد میر باندې د برید په سر ټوټوکو کې وړاندنه کوي او غواړي چې حکومت او ریاستي ادارې صحافیانو ته پوره پوره تحفظ او سیکورټي ورکړي. نو د یوې ښځې حالات ډېر نازک شوي دي او د ادارو تر منځه چې کوم دی پارلیمنټ هم پکې یو قسم تحلوال او د ادارو تر منځ یو اصل موجود دی. نو د عقل خبره دا ده چې موږ د حامد میر سره ملګرتیا وکړو، د هغه د کیس مکمل تحقیقات هم وشي، چا چې کړي هغه ته سزا هم ملو شي، خو چې د ادارو تر منځه ټینشن زیوالي شي او جمهوریت ته د نقصان ونه رسي. خو بیا د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ ارباب مجیب الرحمان وویل چې دا بده مغه پاکستان فوج او استخباراتي ادارې د هیواد په سیاست کې دومره ننوتې دي چې نه صرف د دې هیواد پولیس او نورو ادارو ته بلکې ګاونډي هیوادونو ته هم خطرې جوړ شوې دي. Thank you.